آیا په قطر کې بین الافغاني خبرې ځنډېدلې دي؟ د قطر په پلازمینه دوحه کې د افغان حکومت د مرکچي پلاو ځینې غړي منلې چې پر ټاکلې اجنډا د مرکچي پلاو ترمنځ د خبرو پیلېدل ځنډېدلې دي. په اصل کې نن د دغه خبرو اترو د پیلېدو اټکل کېده. د دغه ځنډ لاملونه څه دي؟ له موږ سره یې په رپورټ کې وګورئ. د رپورټونو په حواله د بین الافغاني خبرو د پیل لپاره د دواړو پلاو څخه د اړیکو ډلو ترمنځ ناستې کیږي، خو د خبرو د دوام لپاره لا هم پر یوې ځانګړې تګلارې هوکړه نه ده شوې. په قطر کې د حکومت د مرکچي پلاوي غړي شریفه زرمتی دویچه ویله ته وویل له دواړو مرکچي پلاو 15 کسیز د تماس ډلې پر دې غږیږي چې د مذاکراتي کاري اصول یا کړنلاره وټاکي. نوموړي زیاته کړې کاري کړنلاره په دې معنا ده چې غونډه به په کومه ورځ پیلیږي، په څو بجو به پیلیږي، ځای به یې چیرې وي او په غونډه کې به کومو ټکو ته زیات ارزښت ورکول کیږي. د افغان حکومت د پلاوي د دې غړي له څرګندونو داسې جوتېږي چې تر اوسه لږ تر لږه د مذاکرات د پیل کړنلاره هم نه ده نهایي شوې. شریفه زرمتی زیاتوي کله چې د تماس ډلې پر کاري کړنلارې هوکړې ته ورسیږي بیا به پر مشخصه اجنډا بحثونه پیلوي. په مشخصه اجنډا د رسمي خبرو پیل له ځنډ سره مخ شوی. زرمتی وایي سره له دې چې د مرکچي پلاو ترمنځ کومه ستونزه نشته، خو په کاري اصولو د بحث اوږدېدو د رسمي خبرو پیل ځنډولی دی. دې زیاته کړې د 2 ورځې لپاره د غونډې ځنډېدل دلیل یې دا نه دی چې خدای مکړه د پلاو ترمنځ کومه ستونزه ده. کومه ستونزه نشته، صرف کله چې کاري اصول بشپړ شي نو بیا به دواړه ډلې په اجنډا کار کوي. کله چې اجنډا هم په تفاهم سره پای ته ورسېده له هغې وروسته به په دې لنډو ورځو کې رسمي غونډې هم پیل شي. د پلاوي د غړي په ډاګه نه کړه چې د مذاکراتو رسمي ناستې به په کومه ورځ پیلېږي. هغو طالبان د قطر دفتر ویان ډاکټر محمد نعیم وردګ هم د تماس ډلو ترمنځ د خبرو د دوام خبره کړې ده. د پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي دي چې د تماس ډلو ترمنځ به نن سه شنبه عمومي غونډه وشي. د تماس ډلې د عمومي غونډې د چمتووالي په اړه چې نن سه شنبې ته به ترسره شي خبرې او هوکړه وکړه. بل لوري ته بیا د چارو شنونکي وایي چې بین الافغاني خبرې د امریکا او طالبانو ترمنځ تر خبرو څو برابره پیچلې دي. لیکوال او شنونکي عنایت الله ککړ دویچه ویله ته هغه لاملونه په ډاګه کړل چې د بین الافغاني خبرو پیچلتیا کوي. د امریکایانو او طالبانو ترمنځ د خبرو اجنډا ډیره محدوده ده. یوازې د یرغل خاتمه، د فوتونو وتل او په دې برخه کې د یو میکانیزم په جوړولو راڅرخېده. خو کله چې خبره د بین الافغاني تفاهم شي بیا دا خبره ډیره اوږدېږي او لا زیاته پیچلې کیږي. د دغه پاکستان میشتي افغان کارپوه پر باور بین الافغاني خبرو کې ګڼ جهتونه دي. موضوعات زیات دي، د حکومت بڼه، د راتلونکي نظام څرنګوالی، د ټولنیز عدالت ټینګښت، قومونه او قبایل ټول هغه مهم اړخونه دي چې بحثونه اوږدولی او پیچلی کولی شي. افغان سولې کې داسې مهال د پیچلتیاو خبرې کیږي چې افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد د هند او پاکستان په سفرونو راوتلی. د پاکستان د پوځ چارواکی وایي چې خلیلزاد 13 ورځ ناوخته د پوځ له مشر جنرال قمر جاوید بجوا سره پر افغان سولې او د سیمې پر موضوعاتو غږېدلی دی. د پوځ ویان افتخار بابر پر خپل ټویټر پاڼه د خلیلزاد له قوله لیکلي چې نوموړي بین الافغاني خبرو کې د پاکستان رول ستایلی دی. رپورټونه وایي چې خلیلزاد به له اسلام آباد وروسته نوي ډیلي کې له هندي چارواکو سره هم خبرې وکړي. سیاسي شنونکي عنایت الله ککړ وویل هند او پاکستان اوس هغه هم افغان کشاله کې پر منفي سیالیو تورن دي. هغه زیاته کړه موږ ټول د دې شاهدانو چې په افغانستان کې د هند او پاکستان یوه نیابتي لوبه روانه ده. هند کوشش کوي چې افغانستان حکومت او امنیتي ارګانونو د تقویې له لارې افغانستان کې خپل حضور غښتلی کړي چې په مټ یې د پاکستان د نیابتي هڅو مخه ونیسي. پاکستان بیا تورن ګڼل کیږي چې طالبانو سره اړیکې لري یا یې ملاتړ کوي او یا پاکستان د خپل ستراتیژیکي عمق له مخې په شعوري ډول د طالبانو ملاتړ ته وردنګلی دی او غواړي چې د طالبانو د ملاتړ له لارې هندوستان ته یو ډول پیغام ورکړي. د ښاغلي ککړ په خبره د افغان سولې بهیر بریالیتوب د پاکستان او هند په نیت او په افغانستان کې د دغه هیوادونو په اقداماتو پورې تړلی دی. هغه وویل که اسلام آباد او یا هم نوې ډیلي افغان سوله کې ناغېړي کوي نو د دې بهیر بریا ناشونی برېښي. عنایت الله ککړ د خلیلزاد سفرونو ته په اشارې سره وایي چې نوموړی غواړي افغان سوله کې د دواړو هیوادونو ترمنځ یوه اجماع رامنځته کړي. تر بلې ویډیو مو بخښونکي خدای سپارم، خان چیرې چې یاست تاسې بریا زموږ دعا.